Bismillahir Rahmanir Rahim. The Institute of Management Sciences, Hyatabad. The Hyatabad Yoha Pohantun Cheda Elam Raragane Zamung Zwanano Perloke Paravi Zururat Dadar Amarde Chedase Pohantununa نور هم جوړ شي خصوصا د قبایلی اضلاع کې چې چرته یې ډیر زیات ضرورت دی او زمون ځوانان او پیغلې د علم نه محروم پاتې کیږي نو حکومت ته او بیا زمون شته ورو خلکو ته شتمنو خلکو ته درسی ضرورت ہے جدا سے پہنتنونا پا قبائلی سی مکے جوڑ کی ڈیرہ مننا شکریہ